د شرق تلویزیون قدرمنو لیدونکو اوریدونکو پام وکړئ، د افغانستان سیمې او نړۍ سو مهمو او روسیو خبرونو ته، خو پیل کې هم د سو مهمو خبرونو سرټکی. د پاکستان او روسیو سرګندونو ته د اسلامي امارات توند خبرګون. بهر کې له پخوانیو افغان چارواکو څخه هیواد ته د بیرته راستنېدو غوښتنه. کونړ کې د روسیو روغتونو او سیلابونو له امله د لویو او فرعي لارو ویجاړېدل. کابل ښار کې د تاریخ تیر او بې کیفیته خوراکي توکو له منځه وړل. او د پنځم ځل لپاره د ولسمشر په توګه د پوتین لوړه. او دا هم بشپړ خبرونه. ویاندا سول افغان شهید. ملي دفاع وزارت وایي د پاکستان د پوځ ویان وروسته اداوي چې ګواکې خیبر پښتونخوا کې پر چینایانو برید په افغانستان کې پلان شوی و، په کلکه ردوي او وایي چې د پاکستان خاوره د افغانستان پر ضد کارول شوې ده. د وزارت ویان عنایت الله خوارزمي دا ډول پیښو د پرېږو ته افغانستان ته نیول د موضوع له حقیقت څخه د توجه اړولو ناکامه هڅه بللې او په کلکه اراده کړې ده. خوارزمي زیاته کړې چې اسلامي امارات په ځانګړي ډول د ملي دفاع وزارت د پاکستان ثبات او امنیت د افغانستان او سیمې په ګټه بولي او د افغانستان او پاکستان د ولسونو په ورورۍ او ښو اړیکو باور لري. د افغانستان ملي دفاع وزارت د پاکستانی پوځ د ویان وروستۍ اداوي بې مسؤلیته او له حقیقت څخه لرې وبللې. د ملي دفاع وزارت ویان عنایت الله خوارزمي له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې د خیبر پښتونخوا په یوه داسې سیمه کې چې د پاکستان پوځ تر کلک امنیتي پوښښ لاندې ده، د چینایي وګړو وژل کېدل د پاکستاني امنیتي ارګانونو کمزوري او یا هم له برید کوونکو سره همکاري په ډاګه کوي چې په دواړو صورتونو کې مسؤلیت د پاکستان حکومت ته متوجه دی. بر این که از خاک افغانستان بر علیه آن کشور استفاده شده باشد بی‌مسئولانه و بدور از واقعیت می باشد. خیبر پختونخوا در ساحه موقعیت دارد که تحت پوشش شدید امنیتی اردوی پاکستان قرار دارد. هدف قرار دادن اتباع چینی در آنجا نشان دهنده ضعف ارگانهای امنیتی و یا هم دست داشتن آنها به این حمله است که در هر دو صورت مسئولیت آن متوجه پاکستان می شود. خوارزمی د داول پی خود پړی ګوت افغانستان ته نیول د موضوع له حقیقت څخه د توجه اړولو ناکامه هڅه بللی او په کلکه یې رد کړی ده. سچینې زیاته کړې چې اسلامي امارت له خپل لوري چین هیواد ته په دې تړاو ډاډ ورکړی او هغوی هم په حقیقت پوه شوي دي چې افغانان په داسې موضوعاتو کې ښکیل نه دي. د ملي دفاع وزارت ویان همدارنګه ویلي: ما انگشت انتقاد گرفتن به سوی افغانستان در قبال چنین واقعیات را تلاش ناکام به هدف جلب توجه از حقایق می دانیم و به شدت رد می نماییم. امارت اسلامی افغانستان در این مورد به کشور چین اطمینان داده و آنها نیز از این حقیقت آگاه شده اند که افغانها در همچون موضوعات دخیل نیستند. ما موارد داریم که خوارج داعشی از خاک پاکستان وارد افغانستان شده و از خاک پاکستان به ضد خاک ما استفاده می کند. پاکستان باید در این باره جواب بدهد. ما ثبات و امنیت پاکستان را به نفع افغانستان و منطقه می دانیم و با برادری و روابط حسنه میان مردم افغانستان و پاکستان همچنان باور داریم. هغه سرګنده کړي چې اسلامي امارت په ځانګړي ډول د ملي دفاع وزارت د پاکستان ثبات او امنیت د افغانستان او سیمې په ګټه بولي او د افغانستان او پاکستان د ولسونو په ورورۍ او ښو اړیکو باور لري. د یادونې وړ ده چې د افغانستان د ملي دفاع وزارت دا سرګندونې په داسې حال کې کوي چې تر دې وړاندې د پاکستان د پوځ ویان په هغه هیواد کې پر چینایي وګړو د برید پړه پر افغانستان اچولی و ویلي و چې دغه برید په افغانستان کې پلان شوی او د یو افغان له لوري ترسره شوی و. د ریاست الوزاره سیاسي مرسیال په خپلو تازه سرګندونو کې ویلي له خپلو ګاونډیانو او نړۍ سره د اسلامي امارات اقتصادي اړیکې د سالم سیاست نتیجه ده او په وینا یې د اسلامي همکاریو په سازمان کې د افغان استازو ګډون د افغانستان سیاسي بریا او له نړۍ سره د مثبت تعامل نښه ده. مولوي عبدالکبیر پروان ولایت کې یوې ولسي غونډې ته ویلي اسلامي امارات د پروان پر ولسونو بشپړ باور لري او هغوی ته په خطاب کې زیاته کړې په بهر کې میشتو پخوانیو چارواکو او مسولینو ته ډاډ ورکړی چې هیواد ته راستانه او په عزت ژوند وکړي. نوموړی دغه راز زیاتوي اسلامي امارات په تیرو نږدې دریو کلونو کې توانېدلی چې له بهرنیو مرستو پرته د ټول نظام لګښتونه له کورنیو عوایدو پوره او په هیواد کې بنسټیزې پروژې پیل کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرسیال مولوي عبدالکبیر پروان ولایت کې یوې ولسي غونډې ته ویلي
د اسلامي امارت له بریا سره سم د هیواد آبادۍ او رغونې ترڅنګ په سیاسي ډګر کې د نظام پرمختګ ته لومړیتوب ورکړل شوی او چارواکي شپه ورځ د افغانستان روښان راتلونکي ته کار کوي. نوموړي زیاته کړې، اسلامي امارت په تیرو نږدې دریو کلونو کې توانېدلی چې له بهرنیو مرستو پرته د ټول نظام لګښتونه له کورنیو عوایدو پوره او په هیواد کې بنسټیزې پروژې پیل کړي. شما ببینین که دمی کم وقت یک میلیون بلر و دو میلیون ما و شما دیگه ضرورت داریم تقریبا. اگر کانال خوشتپا مثل او دیگه پروژه آباد میشه و شما چی میدانین که دو میلیون در کم وقت انشالله پر میشه؟ افغانستان به حساب ذخایر معدنیات غنی ملک است. سابق عواید ما و شما از درک معدنیات، از درک گمرکات به جیب دزدان میرفت. علی معدنیات ما و شما هیچ کسی جرأت نمیتنه که یک تن معدن را هم پیسه شب بجیب بخانه با قطرات خود ببره، همه گی عمدن با بیت المال بروه. مولوی عبدالکبیر له نظام ننګه د حکومت اولس شریکه دنده بللې او تیر حکومتونو ته یې په اشاره سره زیاته کړې کچیرې پخوانیو واکمنانو اسلامي نظام حاکم او شریعت یې په بشپړ ډول پلی کړی وی نو د اسلامي نظام لپاره د افغانانو پراخو قربانیو ته به اړتیا نه پیدا کېده. خو ای افتخار کې حلن به ما و شما نصیب است کې دشمن ما و شما شکست خورده، نظام اسلامي حاکم است. ای افتخار تنها ما با علما با طلبا منحصر نمی کنیم. در این افتخار تمام ملت مسلمان افغانستان همراه ما و شما شریک است. جهاد بی‌صلاح تنها علما و طلبا نکده، بلکه ملت افغانستان در این شریک است. د ریاست الوزرا سیاسی مرسیال د خپل خبرو پر دوام له گاونډیانو او نړۍ سره د اسلامي امارت اقتصادي اړیکې د سالم سیاست نتیجه یاد کړي او په وینا د اسلامي همکاریو په سازمان کې د افغان استازو ګډون د افغانستان سیاسي بریا او له نړۍ سره د مثبت تعامل نښه ده. پرای دنیا روابط سیاسي امارت اسلامي افغانستان از اروپا افزایش است که د دنیا مسفرتا دارین کنسولګرای ما خلاص است، از دنیا سفرتا او کنسولګرایش در افغانستان خلاص است، بندرای تجارت ما همراه ممالک همسایه خلاص است. دیگه رسمیت چی معنی داره که سفارت تو در کابل است، سفارت ما در ملک تو است. از ازبکستان سفارتش در کابل، از افغانستان سفارتش در ازبکستان، رسمیت چی معنی؟ مولوی عبدالکبیر ویلی اسلامی امارت د پروان پر ولسونو بشپړ باور لري او هغوی ته په خطاب کې زیاته کړې په بهر کې مشتو پخوانیو چارواکو او مسؤلینو ته ډاډ ورکړی چې هیواد ته راستانه او باعزته ژوند وکړي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وای اسلامي امارات نه غواړي چې افغانان د اوږدمهاله لپاره د نورو په بشري مرستو متکي وي، بلکې په کار ده چې داسې پروژې پلي شي چې د افغانستان ملي اقتصاد پر خپلو پښو ودرېږي. سرپرست وزیر دغه راز وایي، له کلونو جګړو او بې ثباتیو وروسته اوس د دې فرصت برابر شوی چې د افغانستان په خاوره کې د سیمه ییزو اقتصادي پروژو لکه ټاپي، کاسا، زر او افغان ترانس ریل او ورته نورو پروژو پیل ته لارې چارې برابرې شي. د متقي په خبره، مرستې باید په داسې ډول ولګول شي چې خلکو ته کار پیدا شي، داخلي تولیدات او صنعت وده وکړي او ملګري ملتونه خپلې اړتیاوې له افغان بازارونو څخه پوره کړي تر څو د افغانستان د خصوصي سکتور ملاتړ وشي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وی په مالی او اداري چارو کې د ملګرو ملتونو مشورتي کمیټې غړو چې د بیلابیلو هیوادونو یوې شخړې لري او د یونما استازو د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیرخان متقی سره لیدنه کړې. د دغه وزارت مرستیال ویان حافظ یا احمد تکل په اکس ټولنیزه شبکه کې په دې اړه لیکلي چې یادناسته کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان پر استازیتوب، بشري مرستو پر ګټورتوب او په افغانستان کې د پراختی پروژو د ملاتړ پر امکان خبرې شوې دي. تکلوبای سرپرست وزیر په افغانستان کې د متادینو د درملنې، د یتیمانو مالی ملاتړ او د خصوصي سکتور په برخه کې د افغانو ښځو د بارز رول په اړه خبرې وکړې او زیاته کړې ده. له کلونو جګړو بې ثباتۍ وروسته اوس د دې فرصت برابر شوی چې د افغانستان په خاوره کې د سیمه ییز اقتصادي پروژو لکه ټاپي، کاسازر او افغان ترانس ریل او ورته نورو پروژو پیل ته لارې چارې برابرې شي.
مولوی امیر خان متقی د ملګرو ملتونو له بشري مرستو د مننې ترڅنګ وویل چې اسلامي امارت نه غواړي چې افغانان د اوږدمهال لپاره د نورو په بشري مرستو متکي وي، بلکې په کار دي چې داسې پروژې پلي شي چې د افغانستان ملي اقتصاد پر خپلو پښو ودرېږي. تکل په خپل بیان کې د سرپرست وزیر له قوله زیاته کړې مرستې په داسې ډول ولګول شي چې خلکو ته کار پیدا شي، داخلي تولیدات او صنعت وده وکړي، او مرګری ملتونه خپل اړتیاوې له افغان بازارونو څخه پوره کړي ترڅو د افغانستان د خصوصي سکتور حمایت وشي. د بهرنیو چارو وزیر همداراز د متوسطو کاروبارونو وده، پراختیایي پروژو ته پاملرنه، بزګرانو ته د بدلي معیشت برابرول، او یوازې بشري مرستو پورې محدود نه پاتې کېدل د پاتې لومړیتوبونو په توګه یاد کړ. د کمیټې مشر بچار بونګ عبدالله ویلی د سفر موخه په افغانستان کې د یونما د چارو ارزونه ده، او غواړي د افغان لوري لومړیتوبونه په ګوته کړي ترڅو د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلې ته یې وړاندیز کړي. همداراز د کمیټې غړي امجد قائد احمد الکومیم په افغانستان کې د امنیت، ښاري خدماتو او د خلکو د ژوند عادي حالت د پام وړ مثبت پرمختګونه وګڼل. امجد زیاته کړه چې له کابل وروسته به ولایتونو ته هم سفرونه وکړي ترڅو په افغانستان کې وضعیت له نږدې وګوري، او پاړه خپل وړاندیزونه اړوندو مراجعو ته وړاندې کړي. وروستیو روغتونو او سیلابونو د کونړ په دانګام ولسوالۍ کې د خلکو د تګ راتګ لوی او فرعي لارې او پلونه ویجاړ کړي چې ځایي اوسیدونکي له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. د ولسوالۍ ځایي خلک له مسؤلینو غواړي چې په دغه برخه کې ورسره لازمې همکاري وکړي. بل پلوه د اسلامي امارات مسؤلین هم د خلکو غوښتنې پر ځای بولي او هغوی سره د لازمې همکارۍ ډاډ ورکوي. زموږ خبریال پرویز مومند دانګام ولسوالۍ ته تللی او دغه راپور یې چمتو کړی دی. دا د کونړ ولایت دانګام ولسوالۍ ده. ورستۍ ورښتونو او سیلابونو په دې ولسوالۍ کې د خلکو لوی لارې، فرعي سړکونه او پلونه له منځه وړي دي، چې دغه چارې د ځایي اوسیدونکو ژوند کړاوي کړی او له مسؤلینو په یاده برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي. دلته موږ سکولونه لرو، دلته موږ هسپتالونه لرو، بیمار شي دلته دا واړه د مکتب له لیسې له راځي، دغه در خاطره د دې خور د خاطره موږ ته غټه ستونزه ده. اسلامي امارت نه دا غوښتنه لرو چې موږ دا پول دغه کې جوړ کړي، او زموږ دا مشکل چې دی د مریضانو د مکتبیانو د دې دا ستونزه موږ ته دغه شي ده حل شي. د دې خور د لاسه یوه میاشت موږ ته هر چا نه وه، موږ ته ډاکتران نه وو، زموږ مریضان د خور په هغه اړه ایسار وو. دې خور موږ ته ډېر ځینونه اړولي دي. موږ د اسلامي امارت نه غواړو چې موږ ته دا پول کې دي، چې دا پول موږ ته کې نه دي، موږ ته د هر څه نه تکلیف دی. په ورته مهال کې بیا سیمه ییز مسؤلین وایي د دې لپاره چې د خلکو یا د ستونزه معلومه کړي، یو کمیسیون یې جوړ کړی سیمې ته به ځي، او له هغې وروسته به د خلکو د غوښتنو په اساس خدمات وړاندې کیږي. د دانګام ولسوالۍ کې کښېنه تېرو ورښتونو تاوانونه رسولي دي، او موږ ته د ولسوالۍ مقام ته عرایض هم زیات راغلي دي. خو د هغې دپاره موږ خپله کمیټه معلومه کړې ده چې د هغو تخصیص معلوم کړي چې واقعا چا ته نقصان رسېدلی ده، چې د هغو معلومات وکړي او هغه د کمیټې تایید کړي. د هغه نه پس انشاءالله تعالی موږ د مشرانو سره شریکوو خپل وس او تان او کوشش چې موږ انشاءالله تعالی یو څه به خامخا کومک به موږ په وسه چې هغه به ورسره وکړو انشاءالله. نه یوازې کونړ بلکې د هیواد په ډېرې سیمو کې ورښتۍ ورښتونو او سیلابونو د خلکو د تګ راتګ لوی او فرعي لارې ویجاړې کړې دي، چې د اسلامي امارت د مسؤلینو له لوري ډېری هغه بېرته رغول شوي او په نورو هغو کار روان دی. د افغانستان د خوړو او درملو ملي ادارې په کابل ښار کې شاوخوا 15 تاریخ تیر او بې کیفیته بیلابیل خوراکي توکي له منځه یوړل. د خوړو او درملو ملي ادارې د خوړو د خوندیتوب عمومي رئیس ډاکټر نعیم الله ایوبی رسنیو ته وویل چې یاد ادارې د خوړو د خوندیتوب عمومي ریاست د ټیمونو د څارنې په بهیر کې د کابل ښار له بیلابیلو ناحیو څخه شاوخوا 15 خوراکي توکي چې بسکویټ، چاکلیټ، نوشابې، شیدې او نور توکي پکې شامل دي راټول شوي چې لمن زیول شول. ایوبی همدارنګه د یاد ادارې د کړو وړو او فعالیتونو په اړه معلومات ورکړل، او زیاته کړه چې د افغانستان د خوړو او درملو ملي ادارې د روان مالي کال له پیل څخه تر اوسه پورې شاوخوا 15 ټنه بیلابیل خوراکي توکي د هیواد له مرکز او ولایتونو څخه راټول او حاضر کړي دي. کابل ښار له مختلفو ناحیو نه مختلف نوع غذایي مواد چې هغه تاریخ تیر و یا هم بې کیفیته و دا راټول شوي دي.
تقریبا د 15 ټنو شاوخوا کې مختلف نوع غذایی مواد سپغو کې بسکټ دي، چاکلیټ دي، انرژیان دي، شیدې دي او همدارنګه نور ژاولې دي، مختلف نوع غذایی مواد دي چې د مونږ د ټیمونو په واسطه باندې د کابل مختلفو ناحیو څخه راټول شوي دي. نن تاسو یې د شاهدانې چې هغه باید حدر یا له منځه ولاړ شي. د روان 1403 کال د حمل میاشتې نه تر اوسه پورې مونږ په مرکز ولایاتو کې د 115 ټنو په حدود کې مختلف نوع غذایی مواد چې دي هغه حدر کړي دي، ځکه چې په ولایاتو کې هم د مونږ ریاستونه او امریتونه فعال دي، د هغوی ټیمونه هم بازرسیانې کوي، حتی تر ولسوالۍ پورې هغوی ځي او ټول راپور بیا عمومي ادارې سره شریکوي او بیا دغه ارقام مونږ تاسو ته څه وویل، د 115 ټنه په شاوخوا کې تاریخ تېره غذایي مواد او بې کیفیته مواد هغه هدر شوي او له منځه وړل شوي دي. د سوداګرو، محترمو سوداګرو نه مو دا هیله ده تر څو هغه غذایي مواد چې هغه تاریخ کم وي د هغوی هغه شلف لایف یا هغه د چې ساتل کېږي د ذخیرې کم وي هغه افغانستان ته وارد نه کړي، کوشش دې وکړي او همدارنګه ټول هغه غذایي مواد چې هغه دوی په همدا ډول باندې په نورو شرکتونو باندې خرڅوي او یا په نورو همدا پلورنځای باندې خرڅوي نو باید هغوی ته دا توصیه وکړي تر څو هغه غذایي مواد چې دوی خریب پیر او پلور کوي که تاریخ کم پاتې وي او یا هم اکسپایر کېږي، تاریخ انقضا رسیږي، باید هغوی ته دا توصیه وکړي تر څو په خپل وخت د خوړو او درملو ملي ادارې هم په مرکز هم په ولایاتو کې د هغو کارکوونکو ته خبر ورکړي تر څو هغه ټیمونه ورشي او دا غذایي مواد ورته تسلیم کړي او دوی بیا هدر. او دا هم څو لنډ خبرونه. په مالزیا کې د افغانستان سفارت وایي په دغه هیواد کې افغان سفیر د 450 هیوادونو د دینی مشرانو په کانفرنس کې ګډون وکړ. د سفارت پر اکسپانه لیکل شوی چې دغه کانفرنس د مالزیا په پلازمینه کوالالمپور کې جوړ شوی و چې پکې افغان سفیر نقیب الله احمدی هم ګډون درلود. سرچینې لیکلي چې په دغه کانفرنس کې د نړۍ د 450 هیوادونو د دینی مشرانو، د مالزیا لومړی وزیر، وزیرانو، رابطه العالم الاسلامي مشر، د بهرنیو هیوادونو سفیرانو، علماو او ګڼ شمېر میلمنو ګډون کړی و. په خبر پاڼه کې د کانفرنس په اړه نور جزئیات نه دي ورکړل شوي. د کنور پټرولیم وزارت سرپرست وزیر شیخ شهاب الدین دلاور او د ټاپی پروژې اجرایوي رئیس او په کابل کې د ترکمنستان د سفیر ترمنځ لیدنه کې د ټاپی پروژې د پرمختګونو او نورو مهمو موضوعاتو په اړه خبرې وشوې. سرپرست وزیر ترکمنستان د افغانستان یو ښه ګاونډی او ورور هیواد وباله، زیاتې کړه چې له ترکمنستان او نورو ګاونډیو او د سیمې هیوادونو سره د سیاسي، اقتصادي او امنیتي اړیکو پراختیا د افغانستان اسلامي امارت د بهرنۍ تګلارې له لومړیتوبونو څخه دي. نوموړي ویل د ټاپی پروژې تطبیق نه یوازې د افغانانو بلکې د درې واړو هیوادونو په ګټه دی او په افغانستان کې د پروژې د تطبیق پر وړاندې هیڅ خنډ نشته. دواړو اړخونو د کارونو د لا چټکتیا په اړه وغږېدل او هوکړه وشوه چې د پروژې د ټولو اړخونو د ښې همغږۍ په موخه به کاري ډلې جوړوي. په غونډه کې په ډاګه شوه چې د ټاپی پروژې پلي کېدا به نړیوالې ټولنې ته دا څرګنده کړي چې په افغانستان کې د پانګونې او کارموندنې لپاره فرصتونه شته دي. کورنیو چارو وزارت وایي نشه یي توکو سره د مبارزې سرپرست مرستیال او ولایتي رئیس مولوي جانان عزیزي د افغانستان په چارو کې د ایران د ولسمشر سلاکار او ځانګړي استازي علي موجاني سره ولیدل. وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې په دې کتنه کې د نشه یي صنعتي توکو په قاچاق، بزګرانو لپاره په بدیل کښت، نشه یي توکو سره د اوږدمهالې مبارزې، په نشه درغلو کسانو راټولولو او نشه یي کروندو د له منځه وړلو په اړه خبرې اترې وکړې. موجانی او مل پلاوی نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د اسلامي امارت لاسته راوړنې وستایلې او ژمنه یې وکړه چې د یادې پدیدې سره د اوږدمهالې مبارزې په برخه کې به د نشه یي توکو سره د مبارزې معینت وړاندیزونه له خپلو اړوندو ادارو سره شریک کړي. د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزارت وایي له پاکستان هیواد څخه تر زرو زیات افغان کډوال خپل هیواد ته راستانه شول. دغه وزارت په یو خبره کړي خبر پاڼه کې ویلي د روانې میاشتې له 14 تر 13 نیټې پورې له پاکستان هیواد څخه 101 تنه کډوال په جبري توګه خپل هیواد ته راستانه شول. سرچینې زیاته کړي چې یاد کډوال د تورخم او سپین بولدک له لارو هیواد ته راستانه شول. د لغمان امنی قومندانې وایي په دې ولایت کې تېر ورځ لسګونه جریبه ځمکه د کوکنارو له کښت څخه پاکه شوه. امنی قومندانې په یو خبره کړي خبر پاڼه کې ویلي د الینګار او علي شنګ ولسوالیو په بیلابیلو سیمو کې 102 جریبه ځمکه چې کوکنار پرې کرل شي وو له منځه یوړل شول. په خبر پاڼه کې راغلي لغمان ولایت کې د کوکنارو د له منځه وړلو کمپاین دوام لري
او ډیر ژر به هغه ځمکې چې کوکنار پرې کرل شوي د کوکنارو د کښ څخه به په بشپړ ډول پاک شي. د کابل امنیت قمندانې مسؤلین وایي د ښار اولسمې امنیتي حوزې اړوند یو تن د 50,000 امریکایي ډالرو د غلا په تور نیولی دی. د امنیت قمندانې د مسؤلینو په خبره یاد کس د ډالرو غلا په بغلان ولایت کې له یوه کس څخه کړې وه او پولیسو ته تر خبرتیا وروسته لاس په لاس ونیول شو. سرچینې څرګنده کړې چې له نیول شوي کس څخه پیسې ترلاسه او خپل اصلي مالک ته ور وسپارل شول. موږ د کشف مرګری په ساحه کې په خپل وظیفو باندې بوخت او خپلو کارو پسې ځیر وو چې هغه اطلاع چې کوم مولي صاحب محترم ورکړې وه هغه سره یو تصویر هم ورکړی وو. یو کس یې په مخه باندې راځي نو دوی خپلو کې وایي چې دغه کس هغه تصویر ته ډیر ورته والی لري، نو بیا په دې موافق کیږي چې هغه تعقیبوي، هغه نیسي، تلاشي ترې اخلي چې دغه سره $50,000 لس په لس ګیر کوي. عامر صاحب حوزی 17 از مجاهدین مربوط حوزی 17 اظهار سپاس میکنم که اینا واقعا با تمام تلاش کوشش کردن که جلوی این حادثه را بگیرن و سارقه دستگیر بکنن. د کونړ امنیت قمندانۍ وایي په دې ولایت کې یې 8 تنه د بیلابیلو جرمونو په تور نیولی دي. د مسؤلینو په خبره نیول شویو کسانو کې یې 3 تنه د نشه‌یي توکو د پلور او کارولو په تور، 2 تنه د جال او تزویر، 2 تنه د لرګیو د قاچاق او یو تن بل د والدینو د تهدید په تور نیول شوي. سرچینې څرګنده کړې چې نیول شوي کسان د نورو څېړنو په موخه عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شول. د کونړ ولایت امنیه قمانداني بېدارو مسؤلینو د دې ولایت مرکز اسدآباد ښار او خوشا سیمو کې 8 نفره په بېلابېلو جرمونو په تړاو نیولي دي. په یادو مضمونونو کې د مواد مخدر پیر او پلور، د لرګیو قاچاق او همدارنګه د جال او تزویر په قضیو کې نیولي دي. په کندوز ولایت کې پر 1518 راستنو شویو، زیانمنو شویو او بېځایه شویو کورنیو سره نغدي مرسته وویشل شوه. مسؤلین وایي دغه کورنۍ وړاندې د یاد ولایت د کډوالو چارو ادارې لخوا په خان آباد، امام صاحب او دشتیارچی ولسوالیو کې سروې شوې وې. د اکټډ موسسې له لورې په بېلابېلو برخو کې له 300 کورنیو سره د 8,000 افغانیو، 3 کورنیو ته د 21,600 افغانیو په ارزښت او د ناروې د مهاجرت شورا له لورې 115 کورنیو سره د سرپنا د بیا رغونې په موخه مرسته وشوه. په ننګرهار ولایت کې د ماشومانو لپاره د المان مرستې موسسې په مالی مرسته د تی وی پی خو پر وړاندې د چمتووالو ادارې د وروستیو روغتون او سیلابونو له امله زیانمنو شوو 200 کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. چارواکي وایي په دې مرستو کې اوړه، غوړي، وریجې، بوره، لوبیا او چای شامل دي. مرسته ترلاسه کوونکي د ترلاسه شوې مرستې د مننې تر څنګ د لا زیاتې مرستې غوښتنه کوي. ننګرهار کې د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ریاست د افغان ماشومانو سره د جرمني مرستې موسسې پر مالی مرسته د وروستیو ورښتونو د 200 زیانمنو شوو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. د دغه ریاست مسؤلین وایي په مرسته کې اوړه، غوړي، وریجې، بوره، لوبیا او چای شامل دی. د المان د ماشومانو موسسې طرف نه 200 کورنۍ دي، د ټولو مختلفو ولسوالیو نه راجمع کړي دي. یو بوره اوړه دي، غوړي دي، بوره ده، دال دي او نیم کیلو چای دی. مرسته ترلاسه کوونکي له شوې مرستې مننه کوي خو بسندویه نه بولي او له حکومتي مسؤلینو د لا زیاتو مرستو د ترسره وي غوښتنه کوي. عجل ضرب کوم شوشی چې ضرورت دی دی موږ سره کومک وکړو. ډېر مننه ټکو موږ یو اشپزخانه ولوېده او دوه زموږ کوټې ولوېدې. راله موږ یې پښتنه وکړو، دغه موږ سره همکاري وکړو. باران کې ولا چې ډېر تاوان راته رسېدلی، تقریبا یو مو کوټه لوېدلې وه او څلورو کسان منځه لاړه، نور مده کور سامان د منځه لاړ. او دغه مرستې نه موږ ډېر خوښ یو، آینده کې چې زموږ سره دغه مرستې وکړو. د دغه مرستو مالی ملاتړ کوونکي مرستندوی ادارې مسؤلین وایي هر یوې کورنۍ ته یې د 3,350 افغانیو په ارزښت مرسته کړې او د مرستو دغه لړۍ به یې دوام ومومي. مقدار 3,350 افغانۍ کېږي، 200 کورنۍ سره هغه کې توزیع کېږي او دغه برنامه و هفتوار به زموږ دوام لري. ځینې برنامې بدلته ځینې به نور ساحو کې، نور ولایتو کې، کابل کې، نور ځایونو کې به مونږ به بل برنامه دوه هفتې پس بدلته بیا.
مرستندوی اداري د مسولینو د معلوماتو لمخې له دې وړاندې په دغه ولایت کې له پاکستان څخه په جبري ډول راستانه شو کډوالو بی وزلو بی سرپرستو کورنیو سره هم مرستې کړې او په یو شمېر ښوونځیو کې د حرفوي زده کړو ترڅنګ د انګلیسي او کمپیوټر د زده کړې یو شمېر روزنیز پروګرامونه هم پلي کړي دي. او دا هم سو بهرنی مهم خبرونه. Владимирович Путин. ولادیمیر پوتین د پنځم ځل لپاره د روسیې د ولسمشر په توګه د لوړې مراسم ترسره او د نوموړي د تیرې دورې د کابینې غړو له خپلو دندو استعفا وکړه. پوتین د کرملین ماڼۍ کې د لوړې مراسمو کې ویل چې د روسیې د اتباعو حقونو او آزادیو ته درناوی لري. نوموړی د روان کال د مارچ میاشتې په ولسمشري ټاکنو کې وتوانېد چې نږدې 83 رایو په ګټلو سره خپلو دریو سیالانو ته ماتې ورکړي او یو ځل بیا د شپږ کلنې دورې لپاره په واک کې پاتې شي. د روسیې د قانون له مخې ولسمشر به تر لوړې دوه اونۍ وروسته نوې کابینه اعلان کړي او دغه راز د نوموړي وزیر څوکۍ لپاره هم یو کس وګماري. د اوکراین استخباراتي اداره وی دغه هیواد ولسمشر ولادیمیر زلنسکی او شمینو لوړپوړو اوکراینی چارواکو د وژلو لپاره د روسیې پلان شن کړی دی. د اوکراین استخباراتي اداره وی په دې تړاو دوه ډګروالان چې د حکومتي چارواکو د ساتنې د ډلې غړي ونیولې دي. د اوکراین استخباراتي اداره دا کوي چې دا کسان د یوې شبکې غړي وو چې د روسیې له استخباراتي ادارې اف اس بي سره همکاري کوله. د اوکراین استخباراتي ادارې د راپور له مخې دغه شبکه چې روسیې سره تړاو لري هڅه کوله چې د زلنسکي د ساتونکو په مرسته نوموړی وتښتوي او یا یې ووژني. غزه کې په رفح ښار د اسرایلي پوځ عملیات پیل شي او تر اوسه پورې څو ځای هوایي بریدونه شوي او دغه را د ځمکني پوځي ټانګونه هم د ښار له پوله اوښتي او دننه ورغلي دي. د دغه عملیاتو له پیل سره سم تر لسو پورې ډېر فلسطینیان تر اوسه وژل شوي، یو شمېر نور ټپیان شوي او ګڼ شمېر بیا د دغه ښار د پرېښوستو په حال کې دي. ورته وخت کې د چین د بهرنیو چارو وزارت یو ویان پر اسرایلو باندې غږ کړی چې د نړۍ خبرو ته غوږ کېږدي او پر افخر پوځي بریدونه ونه کړي. او دا هم سو ورزشي لنډ خبرونه. د افغانستان د سکوهنی سیالیو لوبغاړي قیس علي زاده د آسیا سکوهنی سیالیو پایلو وکي ل خپل قزاقستاني سیال څخه په ماتې خوړلو سره دویم مقام کې راغی. علي زاده چې 80 کیلوګرام وزن لري د خپل هندستاني سیال په ماتولو سره پایلو به تلار پیدا کړی و. د یادونې وړ ده چې ل علي زاده وړاندې په 1995 کال کې یو بل افغان اتل جاوید امان په همدې سیالیو کې د سپینو زرو مډال ګټلی و. د بندمیر زون لوبډلې د یوې غوره توپچونې پر مټ له خپل 115 منډو هدف په بریالۍ توګه دفاع وکړه او سیالۍ مسینک لوبډلې ته د 5 منډو په توپیر ماتې ورکړه. دا په روانو سیالیو کې د بندمیر زون لوبډلې څلورمه پرله پسې بریا ده چې خپلوي یې. دلی کپیټل لوبډلې راجستان لوبډلې ته په 20 منډو ماتې ورکړه. د یادې لوبې په چا د راجستان لوبډلې ګټلې وه او توپچونه یې غوره کړه. دلی کپیټل لوبډلې په ټاکلو 20 اورونو کې د اتو لوبغاړو په سوځېدو سره ټولې 221 منډې جوړې کړې چې پکې ګلبدین نایب په 15 توپونو 19 منډې د یوې شپږیزې او یوې څلوریزې پر مټ جوړې کړې. د راجستان لوبډلې یاد هدف ترلاسه نه شو کړی او د دوی لپاره یوازې کپټان سیم جوسنیسن شپږ اتیا منډې تر نورو ډېرې جوړې کړې، خو لوبډلې تر بریا ونه شوه رسولی او ټول لوبغاړو په سوځېدو سره ټولې 201 منډې جوړې کړې. د لوبې غوره لوبغاړی ګلدیف یاد شو چې په توپچونه یې څلور اورونو کې 25 منډې ورکړې وې او دوه لوبغاړي سوځولي وو. د اروپا اتلانو لیگ پیاوړی لوبډلې بوروشیا ډورټموند تیره شپه په نیمه پایلوبه کې پاریس سن جرمن ته 1-0 مقابل ماته ورکړه او د دې سیالیو پایلوبې ته لار پیدا کړه. دغه سیالۍ د پاریس سن جرمن په کوربتوب پوشه چې له یوې سختې او جذابې سیالۍ وروسته ډورټموند په ګټه مات هوملز د خپل سر په وسیله یوازینی ګول ووهه او خپله لوبډلې پایلوبې ته ورسوله. د یادونې وړ ده چې د دې سیالیو په دویمه نیمه پایلوبه کې به نن شپه ریال مادرید له بایرن مونیخ سره مخامخ شي. د شرق تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا وازمنګ د دې سات خبری ټولګه تربیا خېچاري.